بجاوړ کې د طالبان او پاکستاني پوځ ترمنځ درانې جګړې روانې دي. پاکستاني پوځ او طالبان یو بل ته د درانې مرګ ژوبلې اړولو ادعاوې کوي. سلامونه ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. په بجاوړ کې د پاکستان پوځ او تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي ترمنځ په نښتو کې دواړې خواوې یو او بل ته د درانې مرګ ژوبلې اړولو ادعاوې کوي، خو پاکستاني پوځ وایي چې 19 وسلوال یې وژلي دي، بل خوا طالبان وایي چې 9 پوځیان یې وژلي دي او ګڼ شمېر نور یې ټپیان کړي دي. سرچینو د سهشنبې په ورځ د زمري پر 9 رسنیو ته ویلي دي چې پاکستاني پوځ د خیبر پښتونخوا د بجاوړ ولسوالۍ په لږ تر لږه 1400 سیمو کې پوځي عملیات پیل کړي دي. بجاوړ دمګړۍ د پاکستان امنیتي ځواکونو او تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي ترمنځ د جګړې په میدان بدل شوی دی. د راپورونو له مخې دا نښتې وروسته له هغې پیل شوي دي چې پوځ په سیمه کې 3 ورځنی ګربندیز ولګاوه او عملیات یې پیل کړل. د پاکستان امنیتي سرچینو رسنیو ته ویلي دي چې تر دې دمه د ټي ټي پي 19 وسلوال وژل شوي دي او 24 نور ټپیان شوي دي. خو تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي په یوه اعلامیه کې چې له رسنیو سره یې شریکه کړې ویلي دي چې د دوی د مقاومت له امله د پاکستان پوځ ته درانه مرګ ژوبله اوښتې ده. دا د ډلې وایند محمد خراساني ویلي دي چې په دې نښتو کې مو د پوځ بریدونه په شا تمبولي او تر اوسه مو 9 پوځیان وژلي دي او ګڼ شمېر نورو ټپیان شوي دي. پر ټولنیزو رسنیو خپاره شویو ویډیوګانو کې ښیي چې خلک د جګړې له امله تر سخت فشار لاندې دي. په یوه ویډیو کې چې د بجاوړ یو تن اوسېدونکی دی چې هویت یې نه دی څرګند وایي تود جنګدی پوځیان د خلکو کورونو ته ننوتي، سخت ظلم روان دی. د لوی مومند، واړه مومند، ترخو، لغړی، بندانو او ګڼو نورو سیمو اوسېدونکو ته ویل شوي دي چې له خپلو کورونو ونوځي او د جولای تر 21 به ګربندیز وي. د پاکستان امنیتي سرچینې وایي چې دغه عملیات په تر ټاکلي وخت پورې دوام وکړي او پوځ هڅه کوي چې د وسلوالو تر نفوذ لاندې سیمې تصفیه کړي. بجاوړ چې د خیبر پښتونخوا له قبایلي سیمو څخه یوه مهمه ولسوالۍ ده، له تېرو څو کلونو راهیسې د پاکستاني ځواکونو او ټي ټي پي ترمنځ د تاوتریخوالي او وسلوالو نښتو مرکز پاتې شوی دی.